رحیم سلامونه علیک هیله درنو انجینر صاحبانو تاسو ته ښه راغلاست وایو د لومړی دریم درس ته درنو انجینر صاحبانو په لومړي درس کې موږ او تاسو د لومړین په ویدر او لینډسکیپ باندې وغږېدلو نن ورځ هم راځو مټیریال ته ولې مټیریال څخه مخکې چې زه مټیریال تاسو ته تشریح کوم ځو آبجکټ ته ولې ځکه چې مټیریال هغه مواد دي چې باید په هغه موډل چې موږ له نورو سافټویرونو څخه راوړی مثلا یو پروژه موږ ترسره کړې په سکیچ اپ کې غواړو دلته تغییرات پکې راوړو مټیریال پکې اضافه کړو نو هغه وخت کې موږ کولی شو چې د مټیریال څخه استفاده کړو مګر مخکې د هغه څخه چې مټیریال باندې زه وغږېږم راځم په آبجکټس باندې غږېږم چې په آبجکټ برخه کې موږ سره انجینر صاحبانو مختلف عناصر دي چې لینډسکیپ ده او نیچر ترانسپورټ ده او ساوند ده د دغې برخې څخه چې نیچر ده پیل کوو راځو مثلا په ترانسپورټ باندې که چیرې تاسو کلیک وکړئ دلته د ترانسپورټ یو شکل راځي که ساوند باندې کلیک وکړئ ساوند خو نیچر باندې که چیرې کلیک وکړئ د طبیعت یا ونې یو شکل راځي چې دوه برخې لري یو پلیس آبجکټ ده بل موږ سره میس پلیسمنټ ده پلیس آبجکټ فقط یو دانه کاپي کوي او میس پلیسمنټ چې ده بیا یو قطار یا یو جهت موږ ورته ورکوو نو راځو د پلیس آبجکټ باندې کلیک کوو او راځو مثلا ډولونه انجینر صاحبانو موږ سره مختلف ډولونه د لینډسکیپ دي مثلا لیف سمال ده کوچنۍ پاڼې دي منځنۍ پاڼې لرونکي ونې دي لوی پاڼې لرونکي ونې دي کانیفلاورز کانیفیرز دي پلم دي هغه بوټي چې خوشه‌ایي مثلا د خرما ونې او داسې نور ګریس دي واښه یا هم چمن پلانټ دي نباتات دي همداسې فلاور ده کاکتوس ده راکس ده طبي خښتې او کاڼې کلسټرز دي مثلا خوشه‌ایي دغه چې به ورته وایي په ساده اصطلاح دغه تاکونه دي د انګورو تاک چې ده دغسې تاک ماننده اجسام دي او همدغسې پاڼې دي چې استفاده کولی شو خو راځو مخکې د هر څخه انجینر صاحبانو بیا دلته هر یو مختلف ډولونه لري مثلا اوس په لیف سمال په کوچني پاڼې لرونکو ونو کې موږ سره تقریبا د 100-200 څخه ډېر نور پاڼې ونې ډولونه لري نو پر همدې اساس مثلا راځو موږ یو دانه انتخابوو زه غواړم دغه انتخاب کړم د مثال په ډول اوس غواړو دغه یو ځای کې ځای پر ځای کړو زه غواړم چې دغه ونه چې ما اخیستې ځای پر ځای کړم په یو ډول سره نو کولی شو چې د دغې څخه په انتخابولو فقط یو کلیک کوو دغه ونه خپله ځای پر ځای کېږي کله مو چې دغه ونه ځای پر ځای کړي انجینر صاحبانو موږ ته یو آپشن خلاصیږي چې هغه عبارت ده د ترانسپرنسي یا شفافیت که چیرې تاسو د دې مقدار ښکته او پورته کې وګورئ ونې ته چې موږ ځای په ځای کړه شفافیت یې هغه ښکاره کېدنی بیخي بې کیفیته شو نو که چیرې هر حالت تاسو ورته غوره کړئ هماغه حالت بیا په رینډر اخیستلو کې یا تصویر اخیستلو کې موږ ته هماغسې ښکاري نو بنان ده په هماغه ښه کیفیت یا ښه شفافیت سره که چیرې موږ پرېږدو ډېر به ښه شي نو دا د شفافیت برخې بل دلته یو بل آپشن موږ تاسو ته خلاصیږي انجینر صاحبانو چې شو مور آپشن یا پراپرټیز که چیرې کلیک کړئ دا جدول دغسې یو جدول تاسو ته خلاصیږي چې لومړی برخه هلته ګرین سلیکشن هیو ده مثلا تاسو یې رنګ انتخابوئ تاسو د دې لپاره غواړئ چې یو بل رنګ ورکړئ ښکته او پورته کې وګورئ رنګ یې تغییرېږي تاسو وګورئ مثلا د دغه ونه په دوه رنګونو سره پیدا کېږي همدغه دوه رنګونه یا همدغه دوه رنګه چې تاسو ورته انتخاب کړئ اخلي بل ګرین سلیکشن سچوریشن ده تاسو که چیرې دې سره تاسو کولی شئ د پاڼو یا هماغه د کم رنګ چې تاسو انتخاب کړی د هغه شدت معلوم کړئ مثلا موږ دغسې پاڼه واخیسته اوس د دې شدت غواړو معلوم کړو کم رنګه وي تیز وي د هغه شدت بل ګرین سلیکشن رینج ده هماغه د شینوالی شدت ښایي چې څومره شینوالی تاثیر پرې ولري او ونه لري دا ونه د بغې برخې سره بل انجینر صاحبانو ما تاسو ته وویل چې دلته یو څو نور آپشنونه هم خلاصیږي مثلا جي ده که ما ته اجازه راکړئ زه یو تیږه واخلم د دې څخه مثلا دغه دلته کېږم د دې سایز لږ څه لوی کړم مثلا دغه سایز ما ورته ورکړم
بیرته راځو نیچر ته. یوه ونه انتخابوو، همدغه ونه چې موږ مخکې انتخاب کړو. راځو دلته، که چېرې دا دلته انجینر صاحبانو کېږدو، د دې ونې دا ونه چې ده د دې تیږې د پاسه قرار نیسي. ولې که چېرې موږ غواړو دا په خپله هماغه ځمکه باندې قرار ونیسو، د جي آپشن یا هماغه جي هارډ کیز کلیک نیسو او راځو په دغه باندې چې دغه وکړو، کلیک وکړو، همالته ځای په ځای دغه ونه چې کېږي لاندې لینډسکیپ ته ننوځي او ارتفاع یې د هغه سره توپیر کوي. فکس هماغه که چېرې بیا تاسو ځان سره تجربه وکړئ، لینډسکیپ کې قرار نیسي، نه د تیږې د پاسه، چې موږ سره دغسې کار کوي. بل موږ سره وي د انجینر صاحبانو وي، که چېرې موږ د وي هارډ کی کلیک ونیسو او ونې کېږدو، موږ سره تقریبا د دغې ونې مختلف ډولونه ښودل کېږي. تاسو وګورئ، یو کوچنی کېږي، یو لویېږي، دغه سایزونه یې توپیر کوي. بل موږ سره انجینر صاحبانو هغه د کنټرول ده. کنټرول موږ سره کومه دنده ترسره کوي یا کومه برخه کې که چېرې تاسو کنټرول کلیک ونیسئ او کلیک وکړئ، تقریبا 10 دانې د هماغه ونې موږ او تاسو ته ایجادېږي او رامنځته کېږي. بل او ده، او هم هماغه د اوربیټ ده، ستاسو د کامرې مخ چې هر چېرته وي، که چېرې تاسو یې وغواړئ هماغلته بیا ده د هماغې په محور باندې دا حرکت کوي او نه خوځېږي. دا او د دغې انجینر صاحبانو. بله برخه موږ سره درنو انجینر صاحبانو هغه د لایرز دي. لایرز موږ سره څه مرسته کوي؟ تاسو غواړئ د دغه ونې چې د دې یو شمېر په یو اول لایر کې، یو شمېر په دویم لایر کې. څه مرسته کوي موږ سره؟ دا مرسته کوي چې بعضې وخت پروژه ډېر درندېږي یا ډېرې حجم زیاتېږي، موږ کولی شو یوه برخه هایټ کړو، یوه برخه یې پرېږدو. مثلا زه راځم کنټرول په واسطه یوه برخه د دې انتخابوم. زه راشم اسکیپ ووهم، راځو کنټرول په واسطه دغه مقدار اجازه راکړو، سلیکشن کوو، مثلا دغومره ما دا انتخاب کړی دی. راځم دا په دویم لایر کې قرار ورکوم. تاسو کلیک وکړئ او دغه انتخاب کړئ. دا راسن راځي دویم لایر کې او کولی شئ چې نوم هم ورته انتخاب کړئ، مثلا تریز. تاسو ورته یو نوم انتخابوئ د تریز په نوم. بس که چېرې تاسو غواړئ دا هایډ کړئ، فقط کلیک پرې وکړئ، وګورئ. او بغیر د هغه نه که چېرې تاسو لایر ورته انتخاب کړئ، ټول ونې په لومړي لایر کې راځي. مثلا زه دا پټوم، تاسو وګورئ، دا هم که چېرې تاسو پنهان کړئ کولی شئ ټول. نو بعضې وخت پروژې ډېر درندېږي. کله چې درندېږي انجینر صاحبان تاسو کولی شئ چې د دغې اپشنونو په واسطه دغه هایډ کړئ او هغه حجم یې کم کړئ. دا ورته د دغې برخې څخه. بله برخه چې انجینر صاحبانو زه غواړم په هغه باندې بحث وکړم، هغه که چېرې تاسو غواړئ دغه ونې د یو مسیر ورکړئ، د یو مسیر په واسطه، نو تاسو کولی شئ چې میس پلیسمنټ باندې کلیک وکړئ او هر مسیر چې تاسو انتخابوئ ورته، مثلا زه غواړم په دغې هر مسیر باندې تاسو چې غواړئ په هماغه مسیر باندې تاسو کولی شئ چې کلیک وکړئ، انټر. بعض وخت دغسې سختي کوي ځکه ماوس هم کله کله تېروتنه کوي. وګورئ په یو مسیر کې انجینر صاحبانو چې زه تاسو ته در وښایم، یو مسیر مو ورکړ. دغې مسیر په واسطه موږ کولی شو چې په یو معلوم او ځانګړي جهت سره دغه کوم عناصر چې دي هغه ځای پر ځای کړو. دلته موږ سره څو دانې شارټکټونه یا هم څو دانې نور اپشنونه خلاصېږي. مثلا نمبر آف ATMs دي. تاسو په دغې مسیر کې څو دانې غواړئ ځای پر ځای کړئ. مثلا 4، 5، 7، 8، 10 هر څومره چې تاسو غواړئ، یعنې تر 100 دانو پورې هم دا ظرفیت لري چې په دغه مسیر کې ځای په ځای شي. مثلا 7 دانې. بل انجینر صاحبانو اجازه راکړئ چې زه دا مسیر یې لږ دغه کړم. بل مثلا ډایرکشن ده. ډایرکشن تاسو غواړئ په کوم ډایرکشن یې، تاسو کولی شئ د دې ونې ډایرکشن باندې هم دغسې تغییر راوړئ. ونې په کوم جهت وي، کوم شکل ولري، کوم خواته وي.
بل رینډم سایز ده، د دې ونو سایز تاسو غواړئ کوچني وي، لوی وي، څه ډول وي. بل رینډم سپیسینګ along، مثلا تاسو غواړئ چې دغه فاصلې توپیر ولري، یو فاصله ونه لري. تاسو کولی شئ چې دا چې دا زه په خپل حالت کې قرار لرم، فاصلې تاسو کولی شئ چې په خپل خوښه انتخاب کړئ. بل انجینر صاحبانو هغه رینډم آفسیټ فرام ده، مثلا تاسو غواړئ چې دغه پاشلی حالت ولري، دغه جهت ته تاسو یو پاشلی حالت کولی شئ د رینډم آفسیټ سایز په واسطه ورکړئ. مثلا تاسو غواړئ انجینر صاحبانو چې دغه ونې مختلف ونې وي، تاسو کولی شئ بیا دلته د نورو ونو په واسطه، مثلا تاسو غواړئ دغه ونه هم یو څو دانې پکې شتون ولري، بیا تاسو کولی شئ چې دغه هم اضافه کړئ. مثلا غواړئ له دغې څخه هم پکې وي، دا هم راوړلی شئ. نو مختلف ونې په یو جهت کې که چېرې تاسو قرار ورکړئ، دا هم ځای په ځای کېږي او هماغه خپل مسیر ځان ته انتخابوي او رامنځته کېږي. بعضې هارډ کیز پکې شته دي چې ډېر اړین نه دي، فقط همدغه باندې پوه شئ ښه ده. کله چې تاسو اوکې باندې کلیک وکړئ نور بیا تغییرات په دې کې نشئ راوستلی. اوکې باندې چې کلیک وکړئ خلاص، نور نو تغییرات پکې نه راځي. دا قدرمن انجینر صاحبان د لینډسکیپ په هکله. اوس هم راځو د ترانسپورټ په هکله خبرې او بحث کوو. ترانسپورټ برخه کې موږ سره مختلف ترانسپورټیشن دي، مثلا کښتیګانې دي، بوټس دي، بسز دي، همدغسې کارز دي، کنسټرکشن دي، سپورټس کارز دي، دغسې دغه جیګ ماډل یا هماغه قیمتي ګاډي دي. عموما دغسې ترانسپورټي برخه کې باربري ګاډي دي، وینز دي، آیرز دي، مثلا طیارې دي، هلیکوپټرې دي او بالونونه دي، بایسکلونه او ټرینز، او بالاخره ایمرجنسي برخه ده، امبولانس دا شیان. مثلا تاسو غواړئ دغسې یو بس یا دغسې یو ګاډی ځای پر ځای کې، زه دغه انتخابوم. راځم انجینر صاحبانو، مثلا تاسو دغه ګاډی دلته ځای په ځای کړئ، صحیح ده؟ ښه، بخښنې سره چې ما دلته دغسې یو ګاډی ځای په ځای کړ چې مثلا د مثال په ډول انجینر صاحبانو تاسو راځئ د دغې ګاډي اجازه راکړئ زه دا اوکې کړم، زه دا کنسل کړم ځکه زه باید پلیس آبجیکټ واخلم. پلیس آبجیکټ په واسطه دغه ګاډی یو دانه راوړي. دغې ګاډي کې مختلف تغییرات موږ تاسو راوستلی شو، چې مثلا رنګ یې تغییرولی شو. تاسو وګورئ هر رنګ چې تاسو غواړئ ورته ورکولی شئ. بل ګروپونه یې اجازه راکړئ چې زه دا لږ څه دې خواته راوړم. اگر هم تاسو غواړئ ګروپونه دغسې روښانه کړئ، دنني او باندني. مثلا تاسو غواړئ ډریور پکې وي یا نه وي. که چېرې زه دا شپې حالت ته ویسم تاسو ته ښکاري. ګورئ وګورئ تقریبا د ګاډي هغه دننه حالت هم روښانه شو او نور حالتونه یې هم ځان ته غوره کولی شو. په دغسې استفاده ترېنه وکړو. ابجیکټس ته راځو بېرته، مثلا ډریور پکې وي یا هم نه وي. دغې باندې که چېرې تاسو وګورئ انسانان هم پکې مثلا آن آف یې کوي، بیا د خپل هماغه ډریور پکې آن آف کېږي. بل انجینر صاحبانو موږ سره مختلف ګاډي دي، مثلا تاسو دلته بالون څخه استفاده کوئ او بالون راوړئ پلیس کوئ. مثلا تاسو دغه بالون دلته ځای په ځای کړئ، دا هم مختلف رنګونه ځان ته نیسي. په بعضو ځانګړو ځایونو کې توپیر رامنځته کېږي. همداسې نور چارې هم ترسره کولی شو. نور عناصر هم پکې شته دي، مثلا تاسو کولی شئ د هغې څخه استفاده وکړئ. بل قدرمن انجینر صاحبانو هغه موږ سره د ساونډز دي. ساونډز په برخه کې هم ساونډز په برخه کې هم درنو انجینر صاحبانو ممکن دغه غږونه تاسو ته رانشي. ولې دلته مختلف غږونه دي، د انسانانو غږونه دي، د وسایطو غږونه دي، همدغسې نور. که چېرې تاسو غواړئ یو اوس دا د ایرپورټ برخه ده، دغه چې ده د ایرپورټ برخه ده، کیف ده،
مثلا یو دانه تاسو انتخابوئ دلته ورته موقعیت ورکوئ. تاسو که چیرې دې ته پام وکړئ انجینر صاحبانو، دوه دانې دایرې دي، یو دغه لوی دایره ده بل کوچنی. که چیرې تاسو دغه دایرې ته پام وکړئ، دغه دایرې انجینر صاحبانو که چیرې دې ته ډېر نږدې شئ، مثلا تاسو دغې ساحې ته که چیرې تاسو راشئ، دغه خپله قدرمنو انجینر صاحبانو بیا غږ باسي، دغه ته چې نږدې شئ ډېر غږ لري یا خپل آخري خط دلته شتون لري او دلته بیا لږ وي، نو بنان دې څخه داسې کولی شو استفاده وکړو. د ساوند برخه کې مختلف ساوندونه دي، تاسو بیا کولی ځان سره چک کې مثلا د نیچر د شیانو د انسانانو غږونه پکې پیدا کولی شئ چې بیا ریډر اخیستنه کې موږ سره مرسته کوي. بل موږ سره قدرمنو انجینر صاحبانو هغه افیکټس برخه دي. افیکټس برخه کې مثلا موږ سره فوارې دي، فاونټینز دي، اور برخه ده، سموک ده، فوک ده، دوړې، غبارو دا شیان، پاڼې دي. مثلا فاونټین برخه کې راځو، دغسې یو فواره انتخابوو. مثلا زه راشم دلته د مثال په ډول دغسې یو فواره ما ځای په ځای کړم. دغه فوارې چې دي بیا قدرمنو انجینر صاحبانو دې کې تغییرات نشو راوستی، دا خپل حالت لري، ځکه په اتم ورژن کې دا چې نوي رامنځته شول بیا دې ته همدومره دغه ورکړل شو. خو یو خبره ده، فقط رنګ کې تغییرات راوستلی شو، روښنایي ډېر وي لږ وي، وګورئ روښنایي برخه کې تغییرات راوستلی شو. مثلا که چیرې دغسې پخواني وي، زه یو دانه پخوانی واخلم مثلا دا، بیا په دې کې دغسې یو بل آپشنونه موږ ته خلاصېږي، مثلا سټریم رینډوم ده، تاسو یې وګورئ چې سرعت د دې یا شدت یې څومره وي، لینت ده اوږدوالی څومره اوږد وي، وګورئ زه لږ څه شاته لاړ شم، دغسې انګل آف سټریم ده، زاویه یې ده په کومه زاویه باندې، سایز یې ده لوی وي کوچنی وي، واټر پریشر ده، سرعت یا هماغه فشار د اوبه، فومنس ده، قف چې ورته وایي یا هم کف ورته ویل کېږي، مختلف رنګونه اخلي ځان ته، وګورئ دغسې بیا دا کنټرولېږي هم. دا د فوارې برخه. مثلا نور ابجکټس هم موږ سره شته ده، دلته فایر دي د مثال په ډول، اور یو ځای کې غواړئ تاسو فایر چې دا هم بیا مختلف آپشنونه لري، لکه سایز یې دی، دا هماغه عناصر چې په اور اخیستی د هغې اندازه ده. بل موږ سره شمېر یې دی چې څومره شمېر ولري، ایریا سپریډ ده هغه ساحه ده د دې، سایز یې دی کوچنی وي لوی وي، کالر یې دی مثلا مختلف رنګونه دغه اخلي، برایټنس یې دی ډېر روښانه وي کم روښانه وي، داسې استفاده کولی شو. مثلا بل موږ سره غبار ده یا هم دود ده د مثال په ډول، دغه یو انتخابوو، مثلا دلته یې پلیسمنټ کوو، تاسو وګورئ دا هم بیا برایټنس یې تاسو کنټرولولی شئ، مثلا ډېر روښانه وي لږ روښانه وي، ډینسیټي حجم یې څومره وي، کثافت یې ډېر کثیف وي لږ کثیف وي، سایز یې لوی وي کوچنی وي، پریکټیکل سایز دا او رینډم سایز ده، نو تاسو کولی شئ داسې استفاده وکړئ ورنه. بل قدرمنو انجینر صاحبانو موږ سره ګرد و غبار ده، دوړې دي، مثلا تاسو دلته غبار ده یا هم بخارات دي، تاسو کولی شئ دغې په واسطه یې کنټرول کړئ هماغه. او بل مثلا دا غبار ده، اوس موږ سره بخارات دي، مثلا یو دغه مو تاسو ډیزاین کړی دی، هلته بخارات حجم ډینسیټي یې ده، سایز یې ده، سپریډ یې ده، دغه ټول تاسو کولی شئ چې له دغې لارې کنټرول کړئ. او زه راپرې آخري برخه پاڼې دي، مثلا تاسو غواړئ دلته یو ونه لرئ، مثلا د دغې ونې شاوخوا ته راځئ، د مثال په ډول لږ څه مخکې لاړ شو، مثلا دغې ونې لاندې تاسو غواړئ دغه پاڼې وشیندئ، داسې د شیندلو په حالت کې وي، تاسو کولی شئ ورنه استفاده وکړئ. بل موږ سره دغلته پاڼې وي، دا خو حرکت په حالت کې، دا هم د ځمکې کې پراته پاڼې دي چې ځمکې کې پراته دي،
دغسې تاسو کولی شئ ورنه استفاده وکړئ او جهتونه یې تغییرولی شئ. بل انجینر صاحبانو موږ سره همدغسې دا هغه ځانګړې برخې وې چې ما تاسو ته تشریح کړه. نو د نن ورځ دپاره به همدومره بس وي، کافي وي. انشاءالله په راتلونکي درس کې به لا وغږېږو سره. نو په آخره کې له تاسو څخه هیله کېږي تر څو زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. مننه، ښه وخت.